دا خودیل نا وقت شو او دملا نا وقت پوری خو زما ماما چلتا هم ندلاغلی. ما تا خو زما ماما یو خبل کلی دا چه بچه ما کام که دو نمکی مکی پل کول تا لادا. تاسو طول ولی ما تا حل نوائی دما ماما تیک خودا کنا. تالغا انکل تاسو خو زما ماما سر تلی وی کنا. پلیز تاسو ما تا او آیی چه زما ماما سشوا. زما پا خیال است مینا چڑیا بچی تا صفا صفا حال ویل پا کار دی چه دا حقی مور پا دی دنیا کی نشتا دی. نه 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 حقلا دیر ورکوٹی ما شوم دا او دا غم دوم را غط جتکا با نشی برداش کولی. منگا باور تا بحانه او کو چستا دا مامانا دا کور درات لو لا رهی را شوی دا سبا که خیری با واپس کور تراشی. خورشتیا سبا لبا ورتا سبا نکو آخیر فتح باور تا یورز لگی کنا. چی کلا سبا شی نو بیا با سبا سر گورو. رانی بچیا منگا طول دا خوراک پا تلاش کولو نو پا دی که ناسا پا دیر غد توپان راولو اوستا ماما زو منگا نجودا شوا. بچه تا خپکی گما سبا لبستا ماما کورتا راشی. او ای بچیا تا سر دا خوراک دا پار سشتا دی او کنا کچر تا سر سنی نو منگا بتا تا انتظام وکو. نه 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 انتل زه کوراک سکاک نه کوم زه خپلې ماما خوا ته زما. رانی چړیا تا څوک صفا حال نه وایي چې یو ظالم باز خو مینا چړیا خوړلې ده. بیا ټول مارغان واپس خپل کورونو ته لاړ شي او رانی چړیا ډیره زیاته خفهوي او ځان سره وایي چې ماما ته چلته یې ماما ستا نه بغیر زه ډېره زیاته یلیږم ماما کول ته واپس لاشه. رانی چڑیا ډیره زیاته خفه وي او جړیږي. ماما دانن شپه په زه څنګه یوازې تیروم پته نه چې تالغه انکل ولې ماته سپا حل نه وایي. بیا داسې چې نیمه شپه شي او رانی چڑیا ډیره زیاته جړیږي نو په دې کې مینا چڑیا راشي. لانی بچیا زه تا سره یم بچی دل نا وخت دی ته لولو شبسته. ماما ماما ته چرته یې ته ماته خو نظر نه لازي. دما کوږي لولي د تا تلیم خو د به ات تاته په نظر نه لازم. زما بچی ما معاف کا په دومله ولکوتي عمل کې ته ما یوازې پرېښودې. یو ظالم با زه کولل یم او اوس زه په دې دنیا کې نه یم. بچی ته به دې له حوصله کې او اوس تا باقی ژوند به یوازې په دې دنیا کې تیلې اتې هم بچی داسې به یو لږ کیدل نو. نه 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 ماما دا چې خبرې مه کوئ اوس به څوک مالا د ماما مینه لاکئ څوک به د ما خیال ساتي څوک به مالا خوراک لاکئ. او دې خبرې کې دو نفس بیا مینا چړیا د هغه ځای نه لاړه شي. ورکوټی رانی چړیا ټوله شپه جاړي او خپلې ماما ته آوازونه کوي. مونږه ټولو ته پته ده چې د مینا چړیا بچی به سو خپل کور ته بو نه ځي خو کال غلول تا د مینا چړیا د ماسی کور ته خبر کړی دی. نه نه یاره زما خو دې خبرې ته هډو خیال هم نه و. مونږه له په کال دی چې ماسی ته یې خبر وکړو هغه یې خپله ماتی ده او د رانی دا ډیره ورکوټې ده نو ښه خیال به والله ساتي. واو زه نن داسې ځنګل طرف ته ځم نو ماسی کور ته به والله خبر هم وکم. او بیا دواړه مارغان د رانی چړیا طرف ته راشي. د ما ماما خو یو دالم باد خوړلې ده او تاسو ما ته دا نه دي ویلي. او بچیا خو تا ته څنګه پته ولګېده؟ ما له بیګا شپه کې ماما آوازونه راکول خو ما ته ماما په نظر نه راتلله او ماما راته ویل چې اوس به باقی ژوند یوازې تیرې. بچی دلته نږدې ځنګل کې ستا ماسی کور پاتې کیږي که د ستا خوښه یې نو تا به هغې کره بوزو. تو د ما د ماما ټول دې ټول سلا زما د ماما ټول یادونه دي.
بچه په ژوند کې خوشحالي او غم زی راځي چې ته هر چرته وسیږي نو ستا د مما یادونه به تا سره هر ځای وي. ته لا ډیره ورکوټي یوازې نشي اوسېدی او دا خبره هم رښتیا ده چې موږ تا خپل کور ته نشو بوتلی. چې کومه مینه خپل مور پلار خپل بچی ته ورکوي هغه مینه بل څوک نشي ورکولی. او تاسو ما خپل ماسی کول کله بوځئ هم په دې کې به زما خیر. او بیا دا مارغان د مینا چړیا د ماسی کور طرف ته روان شي او په لږ ساعت کې بل ځنګل ته ورسی. لانی بچیا پتا څه چل شوی دی او دا ته ولې دومره جلیږي؟ موږ ټول ته خوراک په تلاش کې تللي وو چې یو ظالم باز مینا چړیا وخوړه او د هغې لور رانی چړیا اوس یوازې پاتې شوه. وای زما خولې چلته لالې او دا سوسو. بیا کارغه د هغه ځای نه لاړ شي او رانی چړیا خپلې ماسی کور کره پاتې شي. بچه زه ستا د ماما کمی خو نشم پوره کولی خو اوت زما کول لستا خپل کول دی او یو لس به داسې راشي چې د ستا د ماما مینه به ته ما کې صحیح کې. ما ته خپله ماما ډېره زیاته یادیږي. بد بدی بد زه نو له تا په جلا نشم لیدی. ته ولې دومره خوراک کوې؟ او دا خوراک او کول دا زما دی او په دې حق هم دما دی. لاړو چړیا کومه چې د رانی چړیا د ماسی لور وه د رانی چړیا فراتلو ډېره زیاته خفه وه او رانی چړیا سره به ډېر جنګونه کول خو رانی چړیا ډېره زیاته معصومه وي او چا سره جنگ جګړې نه کولې. بیا داسې ورځې او شپې سبا کېدې او د رانی چړیا ماسی د خوراک په تلاش کې بهر تللي او رانی چړیا خبې غمه اودی. نن کو بزه دا رانی چړیا د خپل کول نه اوباتم ګولا چې دې تله دله د تنګه کال کومه. په مخامخ ونه کې د کارغه انډو ته کتو سره لاړو چړیا ځان سره سوچ کوي او په هوا شي او د کارغه انډي د جال نه کتا گزار کی او مات یې کی او ډایرک واپس خپل ځای ته راشي. بیا لږ ساعت فس کارغه راشي او ډیر غصه وي. انډي زما د انډي چا ماتې کی؟ دا ټول حل شو رانی چړیا کلی دی چې کله زما ماما د خوراک په تلاش کې تلې وه نو رانی چړیا دا ټول غلط کال کلی دی. رانی بچیا تا ولې داسې غلط کار وکړ؟ په تا چې کوم مصیبت راغلی دی نو په هغې کې خو زمونږ څه ګناه نشته، آخر ولې دې داسې وکړل؟ په دې کار باندې رانی چړیا ماسی هم ډېره زیاته غصه شي او رانی چړیا ته ډېرې زیاتې خبرې وکړي. ما داسې تال نه دی کلی، کله چې تاسو د کولاک په تلاش کې تللي وئ نو زه خو هغه ټایم اوده وم. تب کینه د لوګجنې د ستا د راتلو نه مخکې خو چلته د چا اندې نه دي ماتې شوې، خو چې ته لاړې نو اندې ماتې شوې. لاړو چړیا ډېره زیاته چالاکۍ او ټول الزام پر رانی چړیا راشي او رانی چړیا هم د لاړو چړیا په چالاکۍ پوه شي خو هغه چپ پاتې شي ځکه چې دلته څوک هم د هغې په خبرو یقین نه کوي. بیا داسې شپه راشي او رانی چړیا ډیره زیاته جړیږي، د ډیرې زیاتې جړا نفس والا د خوب وړه جټکه راشي او سترګې پټې شي نو په دې کې والا په خوب کې مما راشي. لانی بچیا لانی بچیا تا ته د ما آواز دلځي. او مما ما ته دستا آواز لازی. بچه تا سره لږ څه هم کیږي ما ته حل سخ کالیږي. بچه ته داسې وکا چې خپل کول ته واپس لالچا او په خپل ځان یقین ساته. لستیا مینا صرف او صرف خپل مول پلار خپل بچی سره کولی شي. د مول پلار مینا څوک هم چاته نشي ول کولی. او د دما او د ځان خپل ډیر خیال ساته. او بیا مینا چړیا د هغه ځای نه غایب شي. ماما
د ما د پالستا یادونه هم کافی دي، زه به دا دون یوازې تیل کما. د دې کہانۍ نه مونږ ته دا سبق ملاویږي، د خپل مور او پلار رشتہ ډیره زیاته قیمتي رشتہ ده. د مور پلار د مینې کمی څوک هم نشي پوره کولی.